Assalamu alaikum, dear students. Hope you all to be fine, healthy, and doing well. This is Education Afghanistan, and I am Mansoor Wahdat, an English instructor there, the English instructor of AZ English and Pashto program. Today is our A14th lesson, and we are going to start from our grammar part. ملګرو یو ځل بیا ښه راغلاست د اسانه انګلیسي په پښتو ژبه باندې نن د ای برخې څلوېښتم لوست دی او لکه د تل په څېر موږ لومړنۍ برخه ګرامر لرو. We had talked about tenses, the classification of tense, simple present tense, and we had studied a few usages of simple present tense. That was general fact and showing of the action. We talked about the structures of the simple present tense. Now we are going to talk about the remaining usages of simple present tense. I've written them on the board. Let's talk about them. ملګرو موږ په تیر ځل د ساده حال زمانې په اړه بحث کړی او موږ د هغوی د استعمال ځایونه د هغوی جوړښت فارموله دغه شیانو په اړه موږ بحث کړی. نامینیشن نن ورځ یو څو باقي کوم یوزیج د استعمال ځایونه چې دي د سمپل پرزنټ ټنس د هغوی نه بحث کوو. لومړنی مو پرون ویلي دویم چې کوم دی is used to express future planned actions with future time expression. is used دغه simple that is used which د دې لپاره کاریږي څه شی یادوي simple present tense یادوي. simple present tense is used to express future planned actions. دا د دې لپاره کاریږي تر څو راتلونکي کې پلان شوي یعنی داسې اعمال وښیي موږ ته چې راتلونکي لپاره څنګه کوي له اوس نه پلان شوي with future time expression. مگر څنګه ښیي له دوی سره به د فیوچر یعنی راتلونکي لپاره د ټایم ایکسپریشن یعنی د وخت اصطلاح به ورسره څنګه کېږي کاریږي. ګورئ دویم یوزیج د سمپل پرزنټ ټنس دا دی چې سمپل پرزنټ ټنس داسې لکه موږ خو تېر ځل بحث کړی و چې داسې عمل ښیي چې هابچوال عادتوار ډول باندې ترسره کېږي په حال کې. همدارنګه په راتلونکي کې بیا داسې عمل ښیي چې راتلونکی وښیي مګر داسې عمل چې د اوس نه پلان شوي. دغه دپاره هم سمپل پرزنټ ټنس څنګه کېږي کاریږي. لکه مثلا وایو the match starts at 3 AM tomorrow. سبا ته د لوبه چې دا سبا 3 AM 3 بجې باندې څنګه کېږي پیلیږي. ګوري اصل کې دا سمپل پرزنټ ټنس دی. ګوري سبجیکټ دی ورب دی او څه دی کمپلیمنٹ دی. سبجیکٹ دی سمپل فارم اف د ورب دی او کمپلیمنٹ دی مګر د دوی مفهوم څنګه کیږي لکه د فیوچر غوندې څرګندېږي. ولې داسې کیږي ځکه چې دې سره فیوچر ټایم ایکسپریشن لګېدلی دی. according to the second usage simple present tense can show the future actions while they are already planned. هغه راتلونکي عمل ښیي او چې هغه اکشنز ښیي چې مخکې نه څنګه شوي پلان شوي. سو وایي د دې لپاره کاریږي تر څو راتلونکي پلان شوي اکشن دې کې یو شرط دا دی چې خامخا فیوچر ټایم ایکسپریشن به ورسره کاروي تر څو لکه که وایي آی ګو ټو سکول زه ښوونځي ته ځم دا شاید یو عادتوار عمل وي که نه ووایي مفهوم دې دا چې عادتوار هره ورځ ښوونځي ته ځم که نه. مګر که غواړې چې داسې ووایي چې زه سبا ښوونځي ته ځم نو داسې وایي چې آی ګو ټو سکول tomorrow. دغه دا یو پلانډ اکشن دی د راتلونکي لپاره د شي په واسطه ښودل شوی دی. د دغې سیکنډ یوزیج د بیس باندې د سمپل پرزنټ ټنس په واسطه باندې څنګه شوی دی ښودل شوی دی. همدارنګه دریم یوزیج د سمپل پرزنټ ټنس لپاره دا دی چې is used in the headlines of newspapers to show past. ګورئ ښه در ما تاسو ته ویلي د سمپل پرزنټ ټنس دومره وسیعه زمانه ده چې هم د پاست لپاره کاریږي هم د پرزنټ لپاره کاریږي هم د فیوچر لپاره کاریږي. یعنې ډېره لویه زمانه ده. که نورې زمانې نه وي دغه پرزنټ او پاست به ټولو زمانو ته تقریبا کاپي کېدلی سمپل پرزنټ او سمپل پاست. نو دغه سمپل پرزنټ وایي د هیډلاینز اف نیوز پیپرز دغه د ورځپاڼې چې کوم دي د دوی په سرونو کې سرلیکونو کې دوی کاریږي او دغه چې کله وکاریږي یعنې هره جمله چې هلته په پرزنټ کې لیکل شوي وي دغه معنا به داسې لکه پاست څنګه وایي لکه پاست. مثلا یو چېرته هیډلاین دی د نیوز پیپر یو سرلیک دی تاسو ګورئ لیکل شوي چې د پیپل elect the president. The people elect the president itself د دې دا معنا ده چې خلک رئیس جمهور انتخابوي. یعنی خلک چې دي څوک انتخابوي رئیس جمهور انتخابوي. خو که چېرته دا د هیډلاین په نیوز پیپر په هیډلاین کې راشي یعنی د ورځپاڼې په سر کې راشي دا بیا دا معنا لري چې خلکو رئیس جمهور انتخاب که څنګه خلکو رئیس جمهور انتخاب کو. نو سمپل پرزنټ ټنس دویم یوزیج دا وایي چې په فیوچر څرګندوي پلان فیوچر. دریم یوزیج دا وایي چې کله نیوز پیپر په هیډلاین کې راشي نو سمپل پرزنټ ټنس معنا د څنګه راځي پاست راځي. لکه د پیپل elect the president دا چې راشي کله د هیډلاین په ځای باندې نو د دې معنا داسې راځي لکه دلته چې elect نه راغلی او elected راغلی داسې معنا لري. مثال په ډول موږ وایو چې the fee stocks fell
دغه د سولې خبرې ناکامې شوې. اصلا دغه جملې معنا دا ده چې د سولې خبرې ناکامېږي، مګر که چېرته د نیوز پیپر په هیډلاین کې راځي بیا دا معنا لري چې دغه د سولې خبرې څنګه شوې ناکامې شي. نو that is the second usage of the simple present tense. The third, the simple present tense is used to show state of being. دا د یو موجود حالت ښیي موږ ته. being څه ته وایي؟ یو موجود یو شی دی. څنګه حالت؟ مثلا for example I say that I am happy. I am happy. That my happiness is a state for me and I am a being. زه یو ژوندی څه یم که نه، یو څه یم موجود لرم، یو وجودیت لرم که نه، وجود لرم. I am happy معنا زه خوشحاله یم. دغه زما خوشحالي زما لپاره په خپله یو حالت شو. د چا په واسطه باندې ښودل شوی دی؟ د سمپل پریزنټ ټینس په واسطه باندې ښودل شوی. نو موږ وویلې چې سمپل پریزنټ ټینس په عموم کې هابیچوال اکشنز ښیي، همدارنګه ډیلی روټینز موږ ته ښیي، فیکټ راته ښیي دوه ډوله، چې یو جنرال دی، یو چې یونیورسل فیکټ دی، یو جنرال فیکټ دی، یا چینجیبل او انچینجیبل هم ورته موږ ویلی شو. بیا موږ بحث په دې باندې وکړو چې دا د دې لپاره کارېږي تر څو پلان شوي فیوچر موږ ته څرګند کړي. همدارنګه د هیډلاین کې کله چې هیډلاین په نیوز پیپرز کې واوسي دا present tense by the past tense په معنا باندې راځي. همدارنګه د څلورم یوزیج دا دی چې is used to show state of being. د دې لپاره کارېږي تر څو state of being وښیي. state of being معنا د یو چا حالت، مثلا I am happy زه خوشحاله یم، یا I am unhappy زه خوشحاله نه یم. عموما د state of being او existence دا چې ښودل کېږي is am آر به په یو په سمپل پریزنټ ټینس کې کارېږي. څه کارېږي؟ ټو بی وربز به کارېږي. او کله چې ټو بی وربز په جمله کې وکارېدل سمپل پریزنټ ټینس کې، ما تاسو ته مخکې په دې باندې بحث کړی او که چېرته غواړئ چې دا سوالیه کوي نو دا ټو بی ورب د جملې سر ته ویسئ سوالیه کېږي. که چېرته غواړئ منفي کړي ټو بی ورب د جملې اخر سره ټو بی ورب نه وروسته ناټ راوړئ، دا څنګه کېږي؟ منفي. مثلا آی ایم دی که نه، دا ایم ته سر ته راوړه، دلته یې ختم که ایم آی اب وای سوالیه شو. ګورئ که چېرته داسې نه راوړئ منفي کوي، دلته ایم لیکل شوی دی که نه، یو ناټ ته اضافه کړه دا منفي کېږي. دغې نه بیا تاسو په خپله هم سټرکچر جوړولی شئ. تھینک یو. لیټس گو ټو our second part. Coming towards, follow me. Complex words, promise, kind, parents, around, particularly, neighbors, Saturn, mislead, success, pray, promise, kind, parents, around, particularly, neighbors, Saturn, mislead, success, pray. Promise معنا دا وعده کول یا هم وعده. For example, do not break your promises. خپل وعده مه ماتوئ. The breaking a promise is the particularity of the Satan. د وعدو ماتول له شیطان څنګه ده؟ یو خاصه ده. همدارنګه you can say that promise me that you will come back again. ما سره وعده وکړه چې ته به بیرته راشې. نو promise ام وعده ته وایي او ام وعده کولو ته وایي. ام ورب دی، یعنې ام په خپله څه دی؟ ناون دی. kind مهربانه معنا هم لري او دویم معنا د قسم یا ډول. For example, the kinds of simple present tense, the simple present tense ډولونه یا the kinds of pronoun, the pronoun ډولونه. همدارنګه یو مهربانه ته وایي. For example, we say that Allah is very kind. الله پاک څنګه دی؟ ډېر مهربانه دی. parents ویلی شي والدین. For example, we have to respect our parents. They have right to be respected. موږ باید خپل والدینو احترام وکړو. دوی دا حق لري تر څو باید شی وشي احترام باید وشي. around معنا د تقریبا یا چاپیر هم معنا لري. تقریبا مثلا موږ وایو چې there are around 80 students in this course. دلته تقریبا په دغه کورس کې 80 زده کوونکي دي. یا که وایي there are students around the chair. د دې چوکۍ ګر چاپیره څنګه دي؟ زده کوونکي دي. همدارنګه particularly معنا specifically یا په مشخص ډول مثلا وایي ته چې
احمد the students are very intelligent زده کوونکي ډېر لایق دي particularly محمود په مشخص ډول محمود یعنی زده کوونکي ډېر لایق دي خاصتا محمود دغه کې particularity specifically دواړه یو معنی لري neighbors ګاونډیان یا همسایگان مثلا شما میگین که احمد همسایه است در انگلیسی میگین که احمد is my neighbor چی معنی؟ احمد همسایه است Satan معنی ده شیطان چی معنی؟ شیطان مثلا من میگم که از وسوسه شیطان خود را دور بمانین د شیطان د وسوسونو خپل ځان څنګه وساتئ لرې وساتئ please keep yourselves away from the Satan from the wills of the Satan د شیطان د وسوسونو ځان څنګه وساتئ لرې وساتئ mislead معنی گمراه کردن یا گمراه کول یا غلط لارې ته سمول مثلا we say that Taliban misleaded most of the people in Afghanistan طالبانو ډیر خلک څنګه دي په افغانستان کې څنګه کړه گمراه کړی نه غلطي لارې ته بوتلل چې د جهاد نه و جهاد په نوم باندې جنگ ور باندې وکړو سکسس معنی ده بریالیتوب یا پیروزی ما میگم ده داری بریالیتوب مثلا وایو چې our success is in working hard پیروزی ما د سخت کار کردن است یعنی اگر ما سخت کار بکنین ما پیروز میشیم که چیرته سخت کار وکړو څنګه کوو we will succeed موږ به بریالي شو پری معنی ده دعا کول یا دعا کردن for example pray for each other to worship God د یو بل ته دعا وکړي تر څو د الله تعالی عبادت وکړي so promise kind parents around particularly neighbors Satan mislead success pray promise وعده کردن یا وعده kind به معنی قسم یا مهربان parents به معنی والدین around تقریبا particularly به طور مشخص ما میگیم neighbors همسایه Satan شیطان میگیم mislead گمراه کردن success پیروزی pray دعا کردن thank you it was the second part of 40th lesson بیاین به بخش سوم coming to sentences follow me choosing a time to meet would you like to have dinner with me that would be nice when will we go is today okay I can't go today how about tomorrow night 9 o'clock the day is good but time is late where will we go I think Italian is the best restaurant would you like to have dinner with me آیا غواړئ یا خوښیږي چې ما سره د شپې ډوډۍ وخوري یا آیا خوشت می که همراه ما نان شب بخوری that would be nice دا به ډېر ښه وي when will we go څه وخت به لاړ شو ای زیاد خوب خواهد بود چی وخت خواهد رفتیم is today okay آیا نن سمه ده آیا امروز خوب است I can't go today زه نن نشم تللی یا نن زه نشم تللی ما امروز رفتن نمیتونم how about tomorrow night 9 o'clock سبا د شپې 9 بجې څنګه و سبا شو 9 بجې چطور the day is good but the time is late ورځ یعنی دا چې کوم انتخاب کړی ده دا ښه ده مګر دغه وخت چې کوم دی دا ناوخته دی د روز خوبه روز شاکی است روزش خوب است مگه وقتش خیلی ناوخته where will we go کجا خواهد رفتیم یا چیرته بلار شو I think Italian is the best restaurant ما فکر میکنم که ایتالیان رستوران بهترین است
یا د ایټالیا رستورانت چې کوم دی دا تر ټولو غوره رستورانت دی. نو وډ یو لایک ټو گو هاف ډینر ود می، غواړئ چې ما سره د شپې ډوډۍ ولرئ. ډینر د شپې ډوډۍ ته ویلی شي. همدارنګه دیټ وډ بی نایس وین ول یو گو، دا به ډېره ښه وي کله به لاړ شو. سوال یې ده بېرته یسټرډې اوکې نن سمه ده آی کین ګو ټوډې نن نشم تللی هاو اباوټ ټمارو نایټ 9 o'clock سبا 9 بجې څنګه. د ډے از ګود بټ د ټایم از لیټ. ورځ ښه ده مګر د وخت چې دی بیخي ناوخته دی. ویر ول وی گو چېرته به لاړ شو. آی تھنک ایټالین از د بیسټ رستورانت. زه فکر کوم ایټالین چې دی دا یو ښه رستوران دی. تشکر. اینی درس امروزی ما بود تا که ما در دیگر درس میایم در خدمت شما حاضر میشم. به خدا میسپارم. شما وقت خوش و خوب داشته باشین.